شهريار ته وبقال مو بالکل اوټ ورنکو دا هو چې مو دوی پرې مینه جوړ کړم کو ور کې دنه دل دره او چوټونه راشي بس به راشي چې زه بالکل ایماندار يم او موجود ته سد حل کو هدا په کار چې مو کوټ اباس نڅنه څه اباس ته اوټ ویر کشي کوم شي څوک اوټ لري او اوټ ور کوي نو خې ایماندار سړی ته ور کی او ملک دفاع را کارو کی او ملک دفاع خې خدمتو کی دغه خلکو دفاع ته نور به چوټونه ور کی خلک صحیح موجود ست حال کې اوټ دمو دای نظر را چی شته ورنکو ویله څومره ګروپونه دي څومره پلټن د ټولې مو زمياله نو مو دایره دارا چې دا په بالکل دا وټونه به کاټ وکو چې وټونه به کاټ کدرمنو ما سره یو بل مشر هم موجود دي سره به هم خبرې کوو د وټونو باره کې داسې السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه خیر ده ولا به کم ځای سره تعلق ساتي جی زه ګنڈلی کلی هم ګنڈیالی بالا نو تاسو چې کوم د کوهات ایم ان ای سیټ ولا زمینی الیکشن روان دي تاسو ووټ چاته ورکوي یار موږ ووټ اراده دا سیدا کنه چې داسې سړی ته ورکو چې د تیرې پر سور دی وټونو ولا تیر دی کنه عمران خان پوري چې دوک یو قسم نه وي پوه شولې موږ داسې سړی ته ووټ ورکو چې صحیح دی حالات د پښتنې ولې د څوره چې وخت تیر شولو په دې کې د نوې چانس پښتنه ونه کړار سړی خپل ځوان دې پر غور وکړو خپل پوښ لین دینې و چلولو و چې کوم مرسي کنه هغه د عوام د مفاد او خلاف کور کوي اوس پر عوام ته شام درست کور نه کړي او مطلب دا چې مو بوټ داسې سړی ته ورکو چې هغه دې عوام دې پر 100% پوښ په اصولي مونږ کې مندورې ذهن کې مچوک دا چاته بوټ ورکوي یار زین کې خو مو مکمی دا چې کوم خلک دي دا څه کسون دي جنټو هغه لکه امیدواران کنه نو دوی کې وګورو چې دوی کې مچاته و وټ ورکو خو مو منه چې دي دوی کې ونم اګه غا نشته دا څه خو امید و مو په دې باندې سره روزونه وي چې یار دا څه خلک دي چې وټونه دي وشي و یا وټونه نه بعد به ما غلط 15 کال تیر شي چا کوم تیر الوت وی سړتا هغه الټا خراب 15 کال بعد هغه فرما چې کومه ده یغه جوړونم به د نوې اقتدار نشي کوله نمو ان شاء الله چې درست سړی لټو چې څوک هم وي هغه ته ووټ ورکو د شریار افریدی کارکردګی نه تاسو مطمئن یی یار شهریار افریدی خو داسې سړی ده چې د خډیر منډي درړې ولې مطلب د امریکای پورې لار بار دې درسد ده و ډیر خلکو ته پوښ ولې مخ کې ورستو شولو و چې چې ته بګړبړ کې دوه بازار وو خو دا د شپې دی وطن کې دی دوه په اقتدار په دوران کې داسې حالات وو داسې کورونه وو چې خلکو ته تدار دو تکلیف ملوي دلو دوی چې هم څغور ونه کړلو نو مطلب دا چې په تیر اقتدار کې دوه څونه کړلو په دې پر کا دوه وداري کې دوه تم وټ ویر کو نو مطلب دا چې دا پته نه لګي چې شهریار بده عوام د پوره صحیح وي کنه به صحیح صحیح شو مېرب قدرمنو کتون کو ما سره اجي سه موجود دي سره به هم خبرې کو چې وټ بچا تا ورکوي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ استاد مشی په خیر راغلی الله دې مرشه اجي څنګه یې خی شکر الحمدلله زه خو بالکل خیمه تعلق د کمزې سره ده زه خو تعلق مې د افغانستان سره ده تقریبا درې سال وخت کاله مې کیږي چې دلته راغلم پاکستان ته تاسو به د سیاسي کومې و پارټي په پاکستان کې سپورټ کوئ یار اجي مون خو وټ نشته ده خو مونږ وایي چې د څوکم چې څوک ووټ لري او ووټ ورکوي نو خې ایماندار سړی ته ورکي او ملک دفاع را کارو کی او ملک دفاع خې خدمتو کی داسې خلکو دفاع ته نور باید چې وټونه ورکي خلک صحیح مهرباني امیر صاحب څنګه خې شکر الحمدلله فضل دی امیر صاحب ته به پته چې زمینی الیکشن روان دی په کوهات کې نو تاسو به ووټ چاته ورکوي یار موجوده صورتحال کې ووټ د مودای نظر را چی شته ورنکو ویل چې څومره ګروپونه دي څومره پلټن د ټولې مو زمياله نو مو دایره دارا چې دا په بالکل دا وټونه به کاټ وکو چې وټونه به کاټ وشي لکه مال ملک غراش دا وټونه ولا څونه مو برباد برباد دوی کوه چوالو دی وژنه مو دته زړه نه غوړي چې وټ واچو ها نو خلک خوای چې مو په پیټي آی دا وټ ورکو شریار افری دی دا او دا غ عباس افری دی مو ولر دا نو ادي کې تاسو سپورټ د چاو لګوي شهریار ته به کال مو بالکل وټ ورنکو دا هو چې مو دوی پرې مینه جوړ کړم مو کوړ کې دنه دل دره او چوټونه راشي بس به راشي چې زه بالکل ایماندار يم او موجود ته سد حل کو هدا په کار چې مو کوټ اباس نه څنګه اباس ته وټ ویر کشي ویل چې اباس باید دوه دینه څه څه لګ لګ کورونه خلکو لپاره څه ګیس منزورې نه کړې دي څه څه لګ هم کارې کړې ده نو اباس ته په کار چې وټ ملاو شي دا شریار افریدی ولا کارکردګی نه تاسو مطمئن نه یی یاره مو 100% کې 0% نه ویل چې څه کارکردګی کړی نه ده کنه دا بس کورسیو ته ملاو شي به اسلام آباد کې نه به نه دا عام غمستانه تشته
ایو لیکت سے پتہ رو غیم عمران کا اوس نہ جوڑی کی لگیا دا ہا مخپل لات باندې اوسم قائم دا جوڑی کی نہ لگیا دا پکر جو تب نہ کالو کی دیکھ پل دا لیکت سے پتہ مت سے پتہ تم تو سہرات ور کڑے ہو یو سہرات نہ دا ور کڑے نہ تا مزرو ووٹ نہ وڑے چیرے وری کو دین عباس خدای عباس تکرا وڑی کو چا عباس نہ چ جو خلق دو پرت مزرو مطمئن کڑے دے صحیح ہا صحیح شمرہ بنی